لا سنو مني خو بل شي والا ده ګور ټول می په من کړل کوم شي دی په والا ده ما کوم شي دی په والا ده قرانه می پکړه ده څنګه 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 یا خلک چې نن اوس یم سترګې مې نن سترې دی والله کار نه کیده بالکل سترګې مې په سرې راويستلې والے دی او دې سی وانو غاړې واپس دا څه ضروري دی کنه په دې چې راوړې سپېرمانه هالو اها دا چیته ګرځې مورم د صدقه څه خدای د غرقه کوره مې کو نه ولا کو کوره غب د سلا ګو مدل تمنګ پیونه ډته نه نه مال کولې دی بیغه موسا ها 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 وای کنه څنګه یې تا آیا تازه گل تازه گلا تازه گل ما دا خدا نه ایک بخت غرق گلی مو گو رستر گو میده سو شوی دومنا تازه تازه خوی تازه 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 خوزار وقتی تازه تازه ای کنا وزان تازه کوم هر وقتی بیام از گیس سر تخیجی کنزلی کوم وعلیکم السلام ټولو ته سلام نه زلګه ډبل ټیپ کوی اے وعلیکم السلام دا چی ته لاړې ز جاړم والے جاړې خورا کای ته والے جاړې خدای دې خک ز خو بیخی نن بدلات کوم یا مټور کوم څنګه کوم دن ته یما आवाज می درځي راځي راځي تورک وینم ټولو چال دی وکو چا ته می سوکړه پر چا ته تارنګ وکو کچا ګړه سو کوئی 007 دا والا لیشرا والا سو کوئی سو سوکړه والا سو کوئی سو علی شاه پرې د مړ د مور سره خبره وکړه کنه زما د پاره والله ځان می غرق کو په خدای کنه خپې می داسې کوې څنګه غرق کو تورې خپل خپې وخې مې خپې مې داسې وچې شوې دا ولي قرآن يم کنه دا خپې دې ولي وچې شوې دا بنا کار کوم کنه اوس کار نه رالم ها مړه ولي خپه یا نه پتورې یا لایو راغوما پورا بیا ما سره پلی کې کا بل چا سره دی پلی کړي او مې بیا به دنه پرې دم غوړې ژوندې به دنه پرې دم صحیح دا پلی کوم دل کو پرشمن بکه بیا سو مینا ټو کې راځه ما دا دې کور تر روانې بیا لا سو مینا ټو کې راځم صحیح دا او چا کوم کا صحیح دا صحیح دا صحیح او تاسو دومره شور دی ته خدای نه یک بختي دیتا می دانا ورزولی دا مور ولا راضی کوم چر ٹیم مور و تا مور مور تا چر ٹیم کی موٹا یانا و گفتونا ولا جمالی تا ویما اسلام آباد کی پاتی کی گی پوشو گفتونا و موٹا یانا و دا جان پالی وارس ولا وارد واس ورطا کی دا شکیل شکیل وی راضی پوش کی دا شی خواه کی یو خبرا کی کرا دوا دی پوش څنګه خو زه دومره غاړه وړم کنه والله بل ورځ راته خلکو دومره کنځلي کړي دي په ایمان کنه زه هم زه خیر دی من ګزه الله ښځه ګورو والله زه د ټیک ټاک کې ښځه زه الله ګورم بستر کوم ټیک ټاک کې وینې وای بچي شکیلې په کم طرف ته لیرې وعلیکم السلام دوه دی دوه دا زړګو دوه دی دوه دا یو جنۍ نه ده دوه دی دوه یوې بله خور ده پوه شو خو خور ایمان ما سنه راضی لای په وغزر ولم م ناغه غپ نه منی کنزل کای رد خبر را ته کای پوش او دا غپ منی خټه مال خو خوب راغله منګ لا پخپل خوب راغله زړګال اسونم دوس شوې ټول پټونه ویستل لکه د مار وعلیکم سلام ټول ته سلام زړګا ما نه نه زړګا ژوند دی اوس تورګا زیبا ګل نه زیبا ګل خو ناستا بل چا سا بیزی دا
روانو مي زه خپایم یا لکه ته زما لایب کې څنګه رالې یا لکه د خدای نیکبخته ته ما په هر ځای کې ګورې زه تا نه څومره پټ پټ ګرځم په دې لایب کې ځینو ټیم کې او ته داسې شي راشې زما لایب له ډبل ټیپ کوو یا لکه دا ټول د سکرین وټکوئ د الله بندګانو ګوره کار مې ولې نه کوي قسم دی نن داسې را ټاټ شوی یم شترنګ ته ټوله ورځې بوک ناست ومه په ایمان غرق شومه ټول ګوتو نه مې پټونه واخېسته څې ګیرم سخت پورې نښتی به وی نښتی به اوس ګلاس شي اوبه لګېدو داسې ګیرونه یې د ګاډي والله غر کې کړو خلک وایي موږ له پرومیکس راولېږه سړی والله دا خپل پرومیکس کلي کې لاس کې ورکړي چې دا مې راوړی ځان څه نو بیا به خلک وایي چې پرومیکس یې والله ورکړو ځان هم داسې کړه په ایمان دا زموږ بد حالات ته ته وګوره ټوخټې په ایمان سپږمو کې مې دومره شګې وي وختې چې غږ مې وکړو لکه د ناوې تیرا چالو شولې قسم د دومره شګې مې سپږمو کې راجمع شوی شیکې شیشام نه وه شیشې وکجه نو په شیشو کې نه دلته په بانټ کې سوري دي ډر ټولې شګې درنه نه وځي دا خلک به وایي پرومیکس راولېږو د پیپر سر راولېږو والله داسې به درته ووایي قسم دی ته بوایې که دا د موبایل پوه شوې شکر دی چې دا بند کړي دي اوس خو موبایل څوک نه غواړي توتیان یو موږ توتی نو زه څه وکړم زړګا ما سه خو خپله په بډه کې توتی دی نو داسې حساب ده زړګو ډبل ټیپ کوو سکرین ټول وټکوئ شابه چې یو دوه لکه چې مرسولی وعلیکم السلام ارین شو په ایمان بس قسم دی چې دا خلک څنګه تا ته وایي چې ماله پرومیکس راولېږه پرومیکس دی که څه دغه دی پوه شو والله آیا او راته ویل ماله موبایل راولېږه که راودي نه لېږو زه خپه یم مال ته خوشحاله کله چې کلي کې راسی جب مې لږ خالي شي نو یار سړی رانه خپه ته تې چپ شه که نه چپ شه څنګه چې سیده خبرې کوم نو په هر چا بیا بد لګم میراد که نه تاسو کې خدا کار دی که نه زه خو سیده سړی یمه سیده خبرې کوم ته به وایه که موږ دلته ډبل کار کوو چې بس دوی له به پرومیکس یم اخلو دوی له به هر څه اخلو پوه شو قسم دی یو ټیډیم رانه والله که څوک ویني لاسونه هم پې داسې کړه دا ګوره ته داسې ټولې خراب تراب شو قسم دی لاسونه م اوکې ده ځان پې دلته ظالله ظالله کو پوه شو هلته راته پرومیکس راله راوړ والله که هلته د ته چرګوټی م لالی پوه شولې او تا ته به وایي پرومیکس او د ټیپر سر راولېږه ته به وایه چې دلته مونږ د خټې نه جوړو پوه شوې دوی له قسم دی وعلیکم سلامونه ټولو ته سلام دی زړګه مننه داسې ټوکې پې وشي ته ورېږه تا راوالمه ستا په دغه دغه شم تا ګوره ته ما نه رالې که نه چې ما راوالې زه به تا کې روغ نه نوځم خو چې ته ما راوالې خدای هم غر کا چې ګانو نه ډرامو نه اوس راخطا شوی دلته مونږ ډته وایي پوه شو وعلیکم سلام ټولو ته سلام نن خو سور کې نه یم والله نن سور کې نه یم سترګې مې بیخي سرې سرې دي یار قسم دی بس الټه پلټه شوی یم نن په ایمان ګډ وډ ګرځېدلم سزلا به لګیا وم که نه پته راته نه لګیا چې کومې لاړم په ایمان زیرو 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 چا